حکومت وحدت ملی یک بار دیگر از سوی اپوزیسیون نقد شد. این جبهه از نیاوردن اصلاحات انتخاباتی و توزیع نکردن شناسنامه های برقی حکومت را مقصر می داند. آیا حکومت برای اصلاحات انگیزه راستین ندارد و یا هم برای توزیع شناسنامه های برقی دلیل موجه دارد؟ در برنامه امروزی به ریشه‌یابی این موارد می پردازیم. سلام، من سید یرمل هاشمی هستم. مهمانانم در این بحث آقای نبی مصداق، نویسنده و تحلیلگر سیاسی، و همچنان آقای شیر خوستی، عضو هیئت رهبری جبهه ملی نوین افغانستان با ما اشتراک کردن. خیلی خوش آمدید. آقای خوستی، قسمی که امروز جبهه شما گفت که حکومت در نزدیک به دو سال مطلقا در کارش ناکام بوده، فکر نمیکنید که حکومت بعضی کارها را هم کرده؟ دلوی خدا پناه ده. سلام پروگرام کاست تاستا او دیر گراوند ورد داکتر صاحب تا او تاسو محترم او تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو تا هر شی په علایم باندې کیږي. موږ تقریبا په حدود دوو کالو کې په ډېر سړه سینه انتظار دو واصله دی، او اوس لا هم په دغه انتظار کې یو چې حکومت به د افغانستان په داخلي چارو کې څومره موفقه وي، کوم کارونه به سرته رسوي، او کوم وعدې ژمنې دی کړي چې هغه به سرته رسوي، موږ یې لا تر اوسه ګورو. ولې متاسفانه چې لا تر اوسه هغه نیمګړتیاوې کې چې دوی موږ ورته بګوته کړي دي، په هغې باره کې هم دوی کوم نظر لري کړی او نه یې په دې کې دوی کوم غور کړی دی، او همدغه رقم هغه وعدې چې دوی د افغانستان خلکو دپاره سپارلي وې، په هغې کې هم دوی پاتې راغلي دي. هغه عمده نیمګړتیاوې چې تاسو بګوته کړي کومې وې؟ خو اول خو موږ تاسو په دې باندې وایو چې اصلا د قانون نقص خبر اول کوو. تاسو وګورئ چې موږ د انتخابات پایل صندوقو پایلې ته لاړو، او په هغې کې موږ دپاره اول زه لاړ شوی یم، ما دپاره دوه چایس او یا دوه اختیار او چې از ډاکټر صاحب عبدالله رایه ورکړم او که ډاکټر صاحب اشرف غني ته رایه ورکړم. یو تم رایه ورکړه په ډېر اخلاص، په ډېر زحمت، او په ډېرې مینه، په ډېرې توقع چې افغانستان به په خیر سره نه جوړیږي او هوسا او آرامه خلک به ژوند کوي، اقتصاد به بهتره کیږي، په هغه وعدې چې په انتخاباتو کې دوی ملت ته ورکړي وي دواړو. متاسفانه نظر په ډېرو مشکلاتو دوی ونه توانوتل چې حتی رایې هم وشمیري، او بدون دینه، بدون دینه چې برنده اعلان شي، دوی په دې توافق وکړو چې رئیس جمهور به ډاکټر صاحب اشرف غني وي، او نوی یو پوست به جوړیږي ریاست اجرا د ډاکټر صاحب عبدالله دپاره، یعنی یو د دپاره به شخصي یو دفتر جوړیږي، یو رول به جوړیږي. اول ګوره ته قانون نقص به دې کړی، زه چې انتخابات را ما خو یو نفر انتخاب، ما خو دونه دي انتخاب کړي. خو په هر صورت اوس چې دغه شی په موږ تحمل شوی دی، یو حق خو موږ لرو په صفت یو وګړی دی مملکت چې تاسو خو موږ ته هغه وعدې چې راکړي تاسو څه راته اجرا کړي دي. بعضې برنامې وي چې ډاکټر صاحب د اوبکه د کرزي صاحب په وخت کې وي، همغه برنامې وي. خب در آغاز اینا وعده داده بودن که اصلاحات انتخاباتی رو به وجود میاره. خب گوره پقیه که اول تاسو وای چې هغه کې دی څومره پرمختګ کړی دی، لا تر اوسه چی نه شوی. ګوره موږ تاسو دپاره دوی دغه وعده ده چې ټول ما دپاره مهمه داره چې د انتخابات د شورا و هغه لا تر اوسه پاتې دي، د شوراهای د ولسوالۍ د شوراها دپاره هغه لا تر اوسه نه شوی دی. د تذکرې الکترونیک دی، تذکرې دی چې دوی چې دغه یو مهم به اصطلاح هغه عمده ټکی دی د انتخاباتو لپاره، لا تر اوسه درک نلري، او داسې ویل کیږي چې حتی شاید په کلو کلو هم رامنځته نه شي. نو دغه یو مشکل دی. تر اوسه موږ امید دغه دی چې هغه وعدې چې تاسو موږ سره کړي دي په هغې باندې عمل وکړئ، نه دا چې یو څو پروژې مثال د نورو هیوادوی طرف تمویلیږي او موږ په دې باندې خوشحاله، ګرچې یو نیک قدم دی، ولې هغه پروژې دی چې د 500 کالو مخکې پروژې وي. خو په اوس بالاخره نظر په حالات سره نه کیدی او اوس سرته ورسېدی. آقای مصداق، قسمی که آقای خوستی اشاره کردن، حکومت وحدت ملی قسمی که در آغاز به وعده های بزرگ داده بودن، از جمله اصلاحات انتخاباتی، هنوز هیچ کاری نشده دی به عرصه ها. سیده دیر مننه. لمرای خپل سلام هاشمی صاحب تاسو ته او دیر محترم خوستی صاحب ته وړاندې کوم. په دې کې هیڅ شک نشته چې حکومت په خپلو کړو کې ډېر وروسته پاتې راغلی ده. دلیل ګوره څو دلایل دي. اول دا ده چې انتخابات وشول او هر رایه بیا د دوو میاشتو لپاره د ملل متحد تر نظارت لاندې وشمیرل شوه، او په آخر کې معلوم شو چې چا ګټلی د انتخابات او چا بایلودلی ده، او امریکایان راغلل او دواړه څنګ په څنګ سره ودرول. دا یو. دوهم دا ده چې د کرزي صاحب په وخت کې 1,500,000 عسکر په افغانستان کې وو،
څلور لکه 50000 غو قراردادیان او تقریبا اول لکه تل لکه زمون ځوانان د دوی سره په کارونه او په ډالر او به شخص په خصوصي به ویل چې رای نه دي شمیرل شوی په سمتوګه نه نه بالکل رای د ملل متحد تر نظارت لاندې د اروپا د ګډ بازار تر نظارت لاندې د امریکایانو تر نظر 300 خارجیان او 1200 افغانانو دوه میاشتې دغه رای وشمیرلې اشرف غنی 11% د ډاکټر عبدالله نه مخکې و پرایو کې لیکن په مغه ماخام په مغه مازدیګر څلور بجې د ملل متحد یو زور سړی چې آخري کالم دلته و هغه راغلو او نورستانی ته وویل چې که ته دغه رای اعلان کې دوی د توپکو سره راوځي دلته به ډېر جنجال پېښ شي دا ما اعلان وه فقط ته وایي چې چا وګټل انتخابات خو مستاق صاحب دې مشرانو وعدې کړې وې خلکو سره چې موږ به په انتخاباتي کمیسیونو کې اصلاحات راولو دا اصلاحات تر اوسه نه دي راغلي موږ تر څو په تمه اوسو درسته ده په دې کې هم دوی ډېر وروسته راغلل ډېر وروسته کاري وکړو خود تقنینی فرمان د دوه درې هفته کیږي چې په پارلمان ته لیږل شوی ده هلته نصاب نه پوره کیږي چې په تقنینی فرمان باندې دوی تصمیم ونیسي یو وار چې تقنینی فرمان باندې تصمیم ونیول شلو هغه نه وروسته د کمیسیون په اصلاحاتو باندې او د کمیسیون په تشکیلاتو باندې بیا خبرې کیږي بیا فرمانونه په هغو باندې راځي نو یوازې د دوی هم نه ده دا پارلمان په خپله وخت تیر شوی ده او دوی کارم دوی هم غواړي چې لږ نور هم د دوی وخت اضافه شي او سالنګاري کوي تاسو ګورئ د دوی نصاب په هیڅ شي کې هم نه پوره کیږي نو دا مشکل د دوی ده د تذکرې په برخه کې په دا تذکره باندې ډېر وروسته راځو په مسله آقای خوستی قسمی که امروز شما گفتین که هیچ انگیزه برای اصلاحات انتخاباتی وجود نداره شما واقعا میبینین که در سران حکومت در بین اینا انگیزه برای ایجاد اصلاحات انتخاباتی وجود نداره؟ اونا هنوز مشکل بین خود دارن که باید حداقل اونا سر از این جور آمد کنن که کدام رئیس از ایست کدام وزیر از طرف کی است و کدام سفیر از طرف کی انتخاب میشن اصلا اونا تا به فکر اصلاحات نیستن اونا به فکر از ایستن که برای خود چطور دفتر بسازم برای خود چطور یک موتر لوکس بکنم برای خود کدام سفرها را پیش بگیرم اما اینا گفته بودن که در اولویت کاریشون اصلاحات انتخاباتی است ما موافق هستیم بله ولی کجاست یکی و دومی که ما وقتی که شورا وقتش پوره شده باشه رئیس جمهوری صلاحیت داره که انتخابات برگزار کنه قانونی حق قانونی یک رئیس دولت دولت است که انتخابات بخونه مردم برای صندوق رای رایدهی بفرسته و نظارت شوه نه تنها از طرف مردم بلکه از طرف اقوام بین المللی مثل که در پیشه ها شد ولی انگیزه هستن وجود ناره چرا؟ وقتی که ما میگیم که اگر انتخابات شوه اول ما موفق بیبونیم که برای دو سال لوی جرگه میه یک جرگه یعنی دو جرگه بیا که قانون در قانون اساسی تغییر بیا که آیا پوست صدارت باشه یا نباشه خب اگر نال اونا از این حراس دارن که اگر پست صدارت بیه ببخشین لوی جرگه بیه اصلا نمیخوان که یک شانم در دولت باشه و این سبب است که اپوزیشن بالاخره فقان از یا مردم برم که براده مردم که حق داره که بر مردم وعده دادی قانون بر من میگی که قانون و قانون خودت نقص میکنی از هر نقطه گرفته ای که شورا به گپت گوش نمیکنه و مشکلات داری ای هم یک نقص قانون است ای که شورای ولسوالی ها نمیشه ای که تذکرای الکترونیکی توزیع نمیشه یا اونمو نقص قانون است که نه از طرف مردم بلکه از طرف دولت ایجاد میشه ای مشکلات قانون شکن دولت است نه مردم افغانستان مردم افغانستان آرزوی یک زندگی رفاه یک زندگی آبرومند یک زندگی به اصطلاح پر از افتخار به شکل اگر افغان دارن اونا میخوان که بازار کاریابی باشه بعد هزارها لک ها کاری جاشا پروژه های آمن منفی صورت بگیره و مردم سر کار بفته ببینه یک قشر جوان ما 46% قشر جوان ما بیکار میگرده نصفشان به طرف اروپا افغانستان را ترک میکنند درس اینجا میخوانند نان ده اینجا خوردن و میر از مجبوریت و بیساریش در کشتی ها و در دیار بیگانه غرق میشن ولی ازا مردم به تنگ آمنند میگو برادر یا ایست که چیزی که وعده کردی او کو و اگر این کار کدر میتونی پس یک کار کو یک کار بسیار مبارک کرده میدن که برادر من این کار رو نمیتونم یک کس دیگر بریم یعنی استعفا بکنه خیر چی کنیم سه سال دیگه هم چون فقط جان کری گفته که 3 سال دیگه باشه خیر باشه چطور کنم با بار از 5 سال اگر یک جان کری دیگه به میگه 5 سال دیگه هم باش خیر ما چی کنیم ما باشیم بازم صحبت از قانون کنیم
آیا بازی حکومت قانونمند است که اصلا انتخابات هم نباشه؟ خیلی حکومت مارشال ها شده. اگر ما مردم به یاذر بشین که حکومت مارشال ها میخواییم، دیگه حاجت به قانون نیست، حاجت به قانون اساسی نیست، حاجت به تغییرات و به اصطلاح مردم بیار و قاضی ها را بس کن و سار و مالا را پس کن. یعنی برای چی؟ قانون اگر تطبیق میکنیم، خب بیاین قانون را تطبیق کنیم، اول از بالا شروع کنیم. اگر در فکر ما قانون نیست، فقط به این است که کدام نفر به منفعت ما است، دیگه حاجت به این نیست که مردم آزاری کنیم. تشکر. آقای مساق، یک جمله که خیلی مهم است، به احتمال زیاد که اگر در انتخابات پارلمانی پیش روی اصلاحات لازم به وجود نیاد، فکر نمی کنین که مردم در این انتخابات اشتراک کنند؟ در دیر مهم خبر ده او دا انتخابات پر ترتیب سره چوه باید دوی کری وی او پده که دوی دیر ورست پاتی را غلی دی دا انتخابات باید یوازنه شفافیت لاره دی الکترونیکی تذکره و الکترونیکی تذکره باندی یو چوک چی اغا دیر لایق انسان ده او دوی داکتره لری قادر ودان چلور میاشتی ور باندی کار وکلو 90% کار خلاص شوی ده تذکره الکترونیکی تذکره اول برق ته ضرورت لري په افغانستان کې دوهم 3 گیگا بایت غته انټرنیټ ته ضرورت لري تر څو چې د تذکره چې په هر ځای کې تقسیمیږي د کابل په ډیټابیس کې هم هغه شي ثبت شي موږ په ډیرو ولسوالیو کې برق نه لرو انټرنیټ خو لا پرېږده مستر صاحب دقیقا په انتخاباتو باندې خبرې کوو دلته کې اصلاحات انتخاباتي رامنځته نشي خلق به انتخاباتو کې ګډون وکي نه خلق نشي کولای نو حکومت خود دلته پاتې راغلی د دوی پاند بالکل حکومت پاتې راغلی ده په دې کې هیڅ شک نشته دغه د تذکرې موضوع دوی باید حل کړی وای دا د لوی جرګې چې دوی وعده کړی و قانوني لوی جرګه چې په اساسي قانون کې ذکر شوی ده هغه باید دوی تشکیل شوی وای لیکن ونه شوه او دا چې ونه شوه دا د دوی نقص ده دا د دوی کمی ده خو په زمن کې کارونه شوي دي بیا دلته خصوصي صاحب وایي چې دوی ته یوه لاره ده دوی باید یو کار وکړي چې استعفا ورکړي او خلکو ته ووایي چې زموږ د واسې نه پوره دی دا کار ولې نه کوي ګوره دوی ته خلکو رایې د 50 کالو لپاره ورکړي دي او هر دوه کاله وروسته که موږ خپل حکومتونه لرې کړو بدیل درست بدیل په مابین کې نشته او بل حکومت راولو بیا هم غو دوه کاله درې کاله وروسته موږ لرې کړو بیا بل راولو افغانستان هیڅ په مخ نه ځي ګور همدا اوس دا حکومت اخته ده غواړي چې مثلا دوه دښمن ملکونه لکه پاکستان او هند د افغانستان د لارې نه دوی سره یو ځای کړي دي او دا به د موږ په ګټه تمام شي ځکه د تروریزم باندې به دلته عمیق تاثیر ولري د تاپی پروژه ده د کاسا یو زر د برق پروژه ده همداسې زموږ خپله د برق پروژه ده چې د هغه نه یې راوړو د ترکمنستان نه د ریلوې د ریل خطونه دي چې افغانستان به له مرکزي آسیا سره چین سره اروپا سره واصل کړي کارونه روان دي اما وخت ضرورت لري او دوی چې وعده کړي و نه ویلي چې په دوه کالو کې موږ د ټول کارونه کوو 50 کالو کې به دا کارونه تر یو ورځې پورې کیږي آقای خوستی آقای اهدی یکی از حامیان بزرگ شخص رئیس جمهور در دوران انتخابات بود چرا به یک بارگی علیه رئیس جمهور قد علم کرد در یک سوال ده زه هم دیگه د جناب اشرف غنی د لپاره کمپین ما کړی ده زه په دې باندې خجالت نه بسم افتخار کوم ځکه دای موږ دنده وه چې رئیس جمهور لپاره موږ کمپین وکړو او دغه رقم ډېر خلکو ډاکټر صاحب عبدالله ته په ډېر درنښت او په ډېر افتخار دوی لپاره هم کمپین کړی دی نو اوس ولې پښیمانه نشته ګرانه عرض کوم که نه پښیمانی نه ده مجبوریتونه دي څه مجبوریتونه مثلا زه به تاسو ته ووایم ګوره مشکل په څه شي کې دی په انتخابات په وخت کې ټول یا هر کاندید خلکو لپاره وعدې ژمنې وکړي ولی مشکل په دې کې شروع شو چې نه ژمنې عملي کیږي نه قانون تطبیقیږي نه هغه اولین شیان چې موږ تاسو ووایو چې د شورا د اصلاحات قانون د انتخاباتو ترمنځ ته رانغی هغه تذکرې چې دوی باید که هغه توضیح نشوي د شورا انتخابات ونشول د ولسي د ولسوالۍ هغه ونشول او په زمن کې هغه فرمانونه چې خپل رئیس جمهور عمل کړه ګوره تاسو پوهېدیږي چې په اوله ورځ اولین فرمان څه شی و اولین فرمان دا و چې دوی دغه مایده د امریکای سره و او دویم فرمان د کابل بانک تاسو وګوره دوه کاله تیر شو په کابل بانک کې څه تغییر راغلی دی
غیر دې نه ډېر پیسې بيتر اجازه راکړه کنه اوس ګوره خبره په دې کې نه دا وره یو کار خو سر ته ورسوه کوم نفر عامل دزګیر شو کوم یغه پیسې چا واخسته دغه کچیر پرده پاچو اغه لای دا کار دی ولی اغه خلق نه مجاز شد شوی دی اغه اصلي خلق لا تر اوسه هم ګرځي په خایسته لنکروزرو کې په زیر موټر کې وسم ګرځي سره د باډیګاردو ز تاسو ته تاسو خبره کوم هر اش په زیر ټلویزیون یو خبر اورم او پیغه کې ویل کیږي چې نن په فلانی ولایت کې یا په فلانی منطقه کې د یو زورمند لخوا شل زره جرب زمکه غصب شوی ده آیا د زورمند موازی حکومت ده؟ ادیغه تا و موک لاره چاره نلاته و ما عدف داره چه موک یا منجمنت زرات لارو یا داست منجمنت های چه اقا دا واک کولری چه پا خلکو بانده غگو کی او د خلکو حمایت او سپورت زان سر واقسی ترچو چه منجمنت های ویگرانه ز د پی ایچ دی مخالف نه ز د ماستر دیگری مخالف نه په خدا که زید یو دیقان چې دولسم دی یو نفر خاصی زیر مخالف ما خبره په منیجمنت کړه پی ایچ دی یو شاید یعنی تاسو وای هغه منی چې په اول کې وی هغه اوس ندی ملي کړی ولی یو خبره درته نه دی شي ز تا ته داس وای کچیر ته ما ته وای چې خوسته ما ته دغه زب تا ته تبر راته سوکې زمرو را دغه باغونه د تشنکام درته چې ما ته لاس کال وخت راکې ز دی خواتم ګلان درته کړم ز سرک دی خواتم ګلان درته کړم ولی په کوم په کوم شرایط په کوم منبع په کوم عاید په کوم استراتیجی د کوم خوانه زی او شایزه تمویل کما هغه نشته فقط دی خله خبره دی نو خبره چې خله تراغله چې ته زب دات کارونه ته کومه ته وای زینش خوشیر خوستای نشی دات کوله یغه نه لښ چنه زه ډیره کی درته وکړه آقای مستاق رئیس جمهور چند قبل دیگه از بیانهایش گفته بود که در شرایط فعلی ما اشخاصی را داریم که اگر اونا وزیر بودن یا در قدرت سهیم بودن خوب است اگر نبودن علی حکومت قد علم میکنن آیا فکر نمی کنید که جبهه احدی صاحب متوجه گفتای رئیس جمهور است؟ در هیچ شک هیچ شک نشته زکه چې احدی صاحب د دولس کالو کې وزیر پاتې شوی ده او د توقع لرله چې لا اقل یو سفارت خود ته ورکړي هغه چې نه ده ورکړی بس نو دا را پاڅېدلی ده اوس د حکومت هیڅ مثبت شی دی نه ګوري چې حکومت به مثبت کار کړی وي حال دا چې ده په د څوارلسو کالو دولسو کالو کې چې د حکومت هغه و وزیر و اختلاس فساد جنگ سالاری د کرزی صاحب د ریاست په عوض د یوې ملکې په شان حکومت کول دا ټول دوام لرل او د قرار ناست و خوشحاله و اوس چې پروژې په لاس کې دي نړیوالې پروژې په لاس کې دي صحاوي دغې منطقوي پروژې زموږ په لاس کې دي هغوی موږ ته احتیاج دي موږ په هغو باندې کار کوو دا خوشحاله نه ده ولې چې ده ته کوم شی دي رسېدلي خوسی صاحب تاسې د مستاق صاحب خبرې تاییدوئ ګرانه زه تا ته وښایم که چیرې تاسو که چیرې ګران دانشمند ګورو دا خبره کوي چې ده ته سفارت ورکړل شوی نه دی او زه فکر کوم اشرف غني هم په همدغې دولت کې کار کړی دی دغه کارځي په وخت کې دم کړی دی او دم کړی دی او د دوو کارونې هم معلوم دي چې د وزارت مالیه دم کړی دی او دغه هم کړی دی ما دغه د دوی کار دی که چیرې د سفارت غوښتو او دا ته ورکړل شوی نه دی زه په صفت وګړي د یو مملکت زما څه توقع چې و د دولت نه وه دولت ما ته څه کړي دي هغه خو هغه خو سفارت غوښتو هغې ته خو نه دی ورکړی د زما خواستې څه شوې د دې ملت خواستې څه شوې دغه شیان چې وعدې موږ ته شوي هغه ته شوې نو دغه وروره دومره خو لري چې دومره خو ځمکه به لري دومره خو یو کور لري وروره دلته یا بهر کې هر ځای کې شي وروره دوه ورځې پکې تېرې شي زما غم وخوره زه په صفت یو وګړی د دې مملکت وعدې ما سره شوي چې زه به اقتصادي پروژې ته پلي کوم زه به وروره اوبه درته رسوم زه به وروره سړکونه درته بخوم یو مې ته سړک ماته وښایي چې ته په وخت کې راورته پوخ شوی وي یو وروره ټوټاپ ته راته شوی دا هغه مراد د موږ د پاره نه دا وروره ګره تاسو یاش خبره کوي موږ د پاره نه اگر ورڅک چې پاکستان ته روانه ده موږ به یو خیراتي برته ناخلو په خپل ولی هغه پروژه د موږ د پاره نه ده هغه د پاکستان د پاره جوړه شوی ده پایپلاین هم جوړیږي اجازه راکړه کا پایپلاین هم جوړیږي ور هغه د پاکستان د پاره ده د هند پاره ده موږ به ګټه ترې اخلو په دې کې شک نشه کې ځکه چې موږ دغه ترانزیتي او هغه لرو ولی په یواز دې چې ته د ټوټاپ مټر یا د نور د تاجکستان برخ راته واردوي ورو دلته بندونه دي دلته ورو بری په اتیا د اتیا میلیون متر مکعب موږ بل رو چې خبره مو پرون سره وکړه ک یو متر مکعب په یو ډالر شي ما د هیڅ حکومت نه دی په کار ورو ورو په باندې زی د وبو مخنیوي نشم کړای او برته یو مزه چراتیر شي په جمی کې ورو موږ باندې سهاله
یو برق نلرو او چې راته دیګه ټول په دې باندې په یو مزي په دې باندې جنگ دی پروژې زمنګ نه دی د پردې یو دی دا دی پردې دی پردې دی موږ ګټه تر اخلو زکه چې موږ ترانزیتی دی ولا هر خو ټول خو دې موږ په اړه نه شي تاسو خوستي صاحب سره موافقه چې وایي دا پروژې پردې یو دی خوستي صاحب غوډه متوجي نه ده شوی ټوټا 1500 میگا واټ برق یوازې او یوازې د افغانستان لپاره ده کاسا یو زر چې د قرغیزستان او تاجکستان ناراضي هغه د پاکستان لپاره ده او د ټاپه پروژه چې ده هغه د څلور ملکو لپاره ده چې هغه ترکمنستان ده افغانستان ده پاکستان ده او هندوستان ده نو دا ټول نه دي درسته ده چې هغه شی چې موږ پاکستان ته یا هند ته موږ ورکوو موږ دغه نه فیس اخلو کال هغه تقریبا اتیا نوي میلیون ډالر کیږي یو عاید ده خو موږ د موقعیت د افغانستان داسې ده چې موږ د دې لپاره ښه باید استفاده ځینې وکړو بل خصوصي صاحب وویل چې هېڅ شی نه دي شوي ګوره ویلي وو چې زه به ښوونکو ته مځکې ورکوم هغه شروع شوی ده په ډېرو ولایتو کې ښوونکو ته هماغه پروژې کې ویل کېږي چې فساد شته خب فساد خو په کوم چې کې نشته فساد خو د پرون نه شروع شوی نه ده دا فساد خو څوارلس کاله پخوا شروع شوی ده دا خو پوخ شوی ده او ښځو ته مثلا د ښځو برخه په حکومت کې اوس ډېره ښه ده برالا ده او د کلو د پراختیا لپاره دو دیش زره غدی پروژې دي چې ځینې تطبیق شوي یو میلیون نفر به په کار ولویږي کرهنی په د لپاره پروګرام ده چې باید په دغه 15 کالو کې افغانستان په خود ځان متکی شي او همداسي نور همداسي نور منیس جوال سوال جنبندی از اردو ایمان میپرسم آقای خوستی آیا حکومت فعلی مسئول بحران های حاضر هست یا خیر هر زعیم مملکت و هر کاری که میشه اگر کار خوب هم است کردید از رئیس جمهور است و اگر کاری که به نفع مملکت نباشه به نقص باشه و مسئولیت از رئیس جمهور است یک چیز نه تنها در افغانستان به هر جهان رئیس جمهور مسئول مملکت است ما میگم به عوض از اینکه پروژه چرا ما سر یک پروژه عمده کار نکنیم ببینید 80 روز میشه که برای رئیس جمهور به ارگ ریاست جمهوری طرح روان کردیم که خط ریل برای شهر کابل باشه 175 کیلومتر 80 روز به خدا گفت که خوستی تو برای ما چیز روان کردی یعنی در ممالک دیگه وقتی که به قصر سفید شما یک نامه رو روان میکنین دو هفته بعد برای جواب میه که خط شما بر ما رسید اینا رو سرش غور میکنیم از ریاست جمهوری چنین چیزی نیست سبا اگر میگی که ما باید روان کنیم بس رئیس جمهور مصروف چی است؟ اجازه بدین مصروف نیم و مصروف چی است؟ این میره سوال ماست که او براد مصروف چی هستی؟ اگر مصروف چرا هر هفته به ملت هر رئیس جمهور یک پروژه مهمی را که زیر دست میگیره یک چیز میگه بورا میگیره به همراه ملت شریک میسازه تا اینپوت یا تا فیدبک از طرف تشکر. ملت باشه ما از طرف ملت اصلا کلام فیدبک نخواسته نه امرای قوقام نه از ریسفیدا نه از مجای مدنی نه از اپوزیشن که حداقل شما بیان وقتی که شما این قالمقال میکنه بیان امرای ما همکاری کنه خیلی کوتاه قای مساق گفتای خرتون میشنویم گوره به حکومت که زوف د اداری شته بقیه که هیچ شک نشته ریاست جمهوری که زوف د اداری شته ډیر شان چې غته ور لیگل کیږي نو رسیږي یغه نه خط خلق اخلي او یغه په تابه چې نیوی اڅ نه ور کوي او دای نشي لوستلای دای د دین الله خبرم نه ده چې ځین شیان دته نه ورسیږي نو دغه زوف د حکومتي په موږ د افغانستان په سیستم کې دا موږ باید د حکومتي سیستم چې د نونسمې پیړۍ یو زور سیستم ده دې ته باید تغییر ورکړو سپاس از آقای مستاق و آقای خوسی از حضورتان در برنامه و تشکر از شما بینده عزیز که تا این ده ما را همراهی کردید تا دیداری دیگر در پناه خداوند باشید سلام و وقت بخیر من رازقیار هستم و بخش مرور بر روزنامه ها و پایگاه های مهم اینترنتی امروز خوش آمدید روزنامه ها و پایگاه های اینترنتی امروز در مطالب و تبصره های خود بیشتر به افتتاح و اهمیت بند سلما در ولایت هرات و عوامل ناامنی های جاری در ولایت شمال پرداختند پلیس ولایت لوگر اعلام کردند که در جریان حمله سه مهاجم انتحاری به دادگاه این ولایت 5 نفر کشته و 19 تن دیگر زخمی شدند و نقل از پایگاه اینترنتی بی بی سی نصار احمد عبدالرحیم زی از مسئولان پلیس ولایت لوگر گفته که یکی از
کشته شدگان یک مقام قضایی دادگاه استیناف ولایت لوگر بود که به تازگی با عنوان رئیس دادستانی کل تعیین شده و قرار بود امروز به این سمت معرفی شود. به گفته او 4 نفر دیگر از کشته شدگان و همچنین مجروحین این رویداد همه غیر نظامیان هستند. این دومین مورد از حمله مهاجمان انتحاری به دادگاه ها در ظرف 4 روز اخیر در جنوب افغانستان است که گزارش می شود. 13 تن از جنرالان و دیپلماتان ارشد آمریکا از باراک اوباما رئیس جمهور آمریکا خواستند که شماره فعلی نیروهای آمریکایی در افغانستان را حفظ کند. به نقل از گزارش خبرگزاری رویترز، آنان گفتند که کاهش نیروهای آمریکایی در افغانستان روحیه نیروهای امنیتی افغان را ضعیف و در عوض طالبان را تقویه خواهد کرد. به اساس گزارش، دیوید پتریوس، جنرال پیشین اردوی آمریکا و رئیس سازمان استخبارات مرکزی یا CIA، 4 فرمانده برجسته پیشین آمریکا و 5 سفیر سابق آمریکا نیز در میان این 13 تن شاملند. روزنامه کابل پست در صفحه نخستش نوشته است افتتاح بند سلما واکنش‌های جدی پاکستان و ایران را در پی خواهد داشت. در مطلب به نقل از برخی کارشناسان گفته شده که ایران و پاکستان از گسترش و تقویت روابط میان کابل و دهلی جدید نگران بوده و تلاش خواهد کرد تا به شمول بند سلما برای برخی پروژه‌های اساسی در این کشور ضربه برساند. در مطلب این اظهارات محمد امین فرهنگ وزیر پیشین تجارت و یکی از کارشناسان افغان به نشر رسیده که گفته است پاکستان فکر می کند که هند نفوذش را در افغانستان به گونه روز افزون بیشتر ساخته و به همین بهانه فعالیت های تخریبیش را در این کشور افزایش خواهد داد. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان در صحبت تلفنی با نرندرا مودی نخست وزیر هند از افتتاح بند سلما و کمک هند در این خصوص سپاسگزاری کرده است. به نقل از پایگاه اینترنتی رادیو آزادی، به اساس خبرنامه دفتر آقای کرزی، پروژه های بند سلما و بندر چابهار برای افغانستان و نقش هند در آنها نیز مهم خوانده شده است. بند سلما یا بند دوستی افغانستان و هند دیروز از سوی محمد اشرف غنی رئیس جمهور کشور و نخست وزیر هند در هرات افتتاح شد. بند سلما بالای دریای هریرود به کمک مالی حدود 300 میلیون دلار آمریکایی از سوی هند ساخته شده است. و روزنامه آرمان ملی مطلب را در مورد ناامنی های اخیر در ولایت شمالی کشور نوشته و گفته که عبدالرشید دوستان، محمد حنیف اتمر و جمعه خان همدرد در ناامنی های این ولایات دست دارند. در مطلب به گفته های افضل حدید رئیس شورای ولایتی بلخ اشاره شده که گفته است این مقام ها تلاش دارند وضعیت در ولایت را برهم زده و دست آوردها را به خاک یکسان بسازد. اما بشیر احمد تیانج سخنگوی جنبش اسلامی و حشمت الله سخنگوی حزب اسلامی این اتهامات را بی اساس دانسته و آنان را رد کردند. از همراهیتان تشکر. تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.